پنجشیر کې جګړو د خلکو زړونه وګټل. ولې خلک د طالبانو په ځای د مسعود او سالی ننګه کوي او محسن داوړ او نورو خلکو د پنجشیر خلک او جګړه ستایي؟ دا چې ولې کولی شئ په دغه ویډیو کې وګورئ. خو له هر څه مخکې سول افغان یوټیوب چینل در سره سبسکرایب کړئ. کله چې طالبانو ته پرته له جګړې ولایتونه دم په دم پرېښودل کېدل، هره لحظه به مې زړه خفه کېده او فکر مې کاوه چې وطن مو بیا پنجاب اشغال کړ. اوښکې به مې بی کنټروله تویدلې او ویل به مې چې امریکا او داخلي خاینینو بیا زموږ هېواد خرڅ کړ او پوځ یې له منځه یووړه. له دې غم سره سره مې هېڅکله ناهیلۍ نه کوله، هم به مې ژړل او هم به مې لیکل کول. کله کله به مې پنجشیر ته فکر شو چې آیا هغه به هم سقوط شي؟ خو نه، زما هم دا فکر و چې پنجشیر او د پنجشیر خلک د خرڅېدلو نه دي. د پنجشیر د خلکو ضمیر او وجدان نه مني چې پنجابیان یې د کور او کلي تر مخ وګرځي. پنجشیر ته نه روسان داخل شوي، نه طالبان، نه امریکا او نه ناټو. نو فکر مې وکړ چې انشاءالله افغانستان به له پنجشیر څخه بیا ازادېږي. همداسې وشول، پنجشیر نه سقوط شو او نه خرڅ. احمد مسعود او امرالله صالح په نره د ټولو افغانانو د حقونو لپاره په خپل موقف ټینګ ودرېدل او نن د ټولو افغانستان لپاره مبارزه کوي. داسې فکر مه کوئ چې احمد مسعود د افغانستان تجزیه غواړي. دا خبرې غلطې دي. هغه په افغانستان کې افغانانو ته انساني حقونه غواړي او طالبان دغه حقونه همدا اوس له افغانانو څخه اخیستي دي. هغه پنجشیرې کس چې د افغانستان ملي بیرغ یې سوځولی و او افغانستان یې نه منه، هغه احمد مسعود او سالی نه دي. هغه کس حمید خراسانی نومیږي چې اوس د طالبانو سره یو ځای شوی دی. یعنې طالب له ځان سره داسې کسان ساتي چې د افغانستان نوم او بیرغ نه مني. نو احمد مسعود د افغانستان تجزیه نه غواړي، طالب یې غواړي. که غواړئ چې وطن مو د پاکستان له اشغال څخه خلاص شي، نو یا د طالبانو په ضد ملي قیام او پاسون ته چمتو شئ، یا د ملي مقاومت له ځواکونو سره یو ځای شئ. که داسې مو ونه کړل، نو د کوزي پښتونخوا په څیر به ټول عمر د پنجاب په غلامۍ تیر کړئ. د پنجشیر جنګ په اړه محسن داوړ هم غبرګون ښودلی. څرنګه چې امریکا او د هغې متحدینو افغانستان طالبانو ته وسپاره او څرنګه چې هغه ځای کې حالات دي، خو بیا هم پنجشیر مقاومت د ستاینې وړ دی. په پاکستان او نورو ځایونو کې خلک چې د بې طرفي کېدو دعوه هم کوي، خو په لیوالتیا سره د پنجشیر د سقوط په تمه دي، هیڅوک نه غولوي. تر څنګ یې اجمل ستانکزي په دې اړه لیکلي دي: دا شل کاله د پاکستان د ګټو لپاره افغانان په ځانګړې توګه پښتانه په ډول ډول وحشتونو ووژل. د پښتنو څه باندې یو نسل یې د جهالت تیارو ته ټېل وهه. د پښتنو د سیمو هر جوړښت یې وران کړ. د پښتنو مشران او قدرونه یې په بې رحمۍ ووژل. د افغانستان جوړ نظام یې وران کړ او افغانستان یې د پاکستان لمنې ته واچوه، آن تر دې چې د آی اس آی مشر یې په فتحانه انداز راوست. هغه پښتانه چې د دغسې طالب ملاتړ کوي، حق نه لري چې نور د صالح او احمد مسعود په ملاتړ ملامت کړي. که د افغانیت خبره شي، تر طالب صالح سلسله ښه افغان دی. برعکس، طالب تر افغانه ډیر پاکستانی دی. طالب ټول هیواد پاکستان ته تسلیم کړ، خو ملت یې په مقابل کې هیڅ عکس العمل ونه ښود. یوازینۍ سیمه چې خلک یې د پاکستان غلامۍ ته سر نه ټیټوي، پنجشیر دی. د پنجشیر مقاومت د افغان او پاکستانی ترمنځ جګړه ده، او دې جګړه کې زه د افغان ملاتړی یم. هغوی چې بې طرفه دي خپل کار یې دی، خو زه نور په دې جګړه کې بې طرفه نشم پاتې کېدی. زما په هیواد کې به د افغان دښمنې آی اس آی خلک آزاد ګرځي او ما ته به مشران ټاکي، او زه به بیا هم د حاکمې ډلې ملاتړ کوم. دا مې ضمیر نشي منلی. زه د پاکستان او د دوی د ملیشي په مقابل کې د خپل افغان ملاتړ کوم. ما ته هغه بد افغان هم تر پاکستانی پیغمبره بهتره دی. تاسې مو ځان ته خپله خپلې لارې وټاکئ. په آخره کې ستانکزي لیکلي دي: د افغان په ننګ مې وتړله توره، ننګیالی د زمانې خوشحال خټک یم. له تاسو هم مننه چې د ویډیو تر پایه راسره وئ. تاسو د پنجشیر د مقاومت جبهې او د طالبانو ترمنځ د چا طرفداری کوئ؟ څوک په حق دي؟ خپل نظریات راسره کولی شئ په کومنټ کې شریک کړئ. تر بلې ویډیو مو په لوی الله سپارم. د خدای پامان.